السلام علیکم ګران نوول مګر څنګه الله خیر دما طرف نه تر ټول دا غټ خپل ډېر ډېر مبارک شه او مګر موږ نن راغلو نو ښار ډیزنی پارک ته مطلب څه کوته ډیزنی وي څه کوته ډیزنی وي څه کوته ډیزلی وي خو دا ډیزنی پارک ته مګر نن دې پارک ته موږ راغلو تاسو ته مکمل دي دې څو لوکیشن نه کوم ته خو مکمل ویډیو ګورم سر راځي لمونږ بعد شیخ نه تاسو کو ولګه شیخه شیخه دا پارک څنګه سره تاسو نه راکوم دا پارک څنګه ایسه خځه کنه ګودل مودل هغه ټول خراب کړی دا پارک ما ټول لگا نه بنا سمره دا لکه څنګه من ډیر نشته کنه داسي السلام علیکم منوال او ډیر خپل پارک دی ماشاءالله ډیر خپل نظارې به دې مزیدار دي ډیر مزیدار خلک پر راغلي ډیر انجویمنت دی او ما خامي ټایم دی ماشاءالله ګون وړ خلک راغلي دي هر هر تر ته وو دا خلک او خلک پلت عربته نو غته سو کی تعرف سره وګورو بس زما تعرف سره وینې چې ټول دنیا او پیژنې اور کمدار کوم کل پوجي ده کنه یوټیوب مډیوم پټې کې کېدلې ده دا شیخ مون سره راغلې ده ته کوم سره انسان اره کا شیخ تا بار کې دسو یار دا خو ته ته راغلې ده دا د اپار کې نه دا څنګه ښکاری ها دغه دا ما سره مې خلاګې دا جوړې جوړې دبونی و زغه مثال وي کوم علي خاص شو په نه خرق مقابلې لیدو کنه ها څه په دې پارک صحیح و دا څه یو پټو کې پرې ده بس لور صادر پہ لور صادر اخبار رنگا